بسم الله الرحمن الرحيم. د قران سره وای ما چې ډیره زیاته خره وای زه به راتلم ماښام کې چې ماښام کې به راتلم وای زما پړله دا و چې کله داسې وختي ورشم چې دا ابی راته نه وي ولاړ او زه ورشم زه ورشم فرمایې را روان بم چې رابلم وای دا ابی به په هور کې ولاړ و چې طالبه زر کوه که نه زه ستا انتظار کوم طالبه زر کوه ستا انتظار کوم غرمه ټنکه ما کوشش کوو چې دا ابی راته نه وي ولاړه وای چې بهاره پېره به ورالم وای دا ابی به راته ویل چې طالبه زه ستا انتظار کوم زر راځه کنه زه ستا انتظار کوم زر راځه. اس محمد قریشی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی یا ورځ د سینې راغلی چې له ابای نزی چې تمه کې شه ویږي به ماته انتظار کو چې طالب راځه فرمائی فرمائی وای ما علم کو علم قریشو تمام طالب یو لاړم لاړم. اس محمد قریشی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی الله هغه ته یو شام ور ډیر معتقدین ډیر مریدان نقشبندی سے شیډی لولی او اولیاء الله کړي فرمائی یو ورځ ول قدوم په خوب کې کتنه وکړه چې ګورم په خوب کې نو په جنت کې ګرځم نه جنت په محلات کې ګرځم وی ګورم په جنت کې چې کوم نه ټال می په ټال باندې چې کوم یو زنا نه ناست ده خپل ټال باندې ځان کې وی راته وایو چې هو طالبا و دې پیګندم هو طالبا و دې پیګندم امام خوروالو چې نمی پیجندلې ته څوک یې وی راته یو فرمایل چې زه اقا زمانه یم هغه تاله چې مې یو روټۍ درکوله اتاله چې مې یو روټۍ درکوله امام چې ته خو جنت کې یو جنت کې پټالو باندې ځان کې او د جنت مزیر ته میلاو دي دا ولې دا په څه باندې وی چې الله در ته لاړم وی کریم رب راته یو فرمایل چې تا زما د قران طالب له ډوډۍ ورکړې ده او زما د قران طالب ستا په ډوډۍ باندې قران خدمت کړې ده د اق کې ډوډۍ په برکت باندې ته جنت ته داخلو قدر کوي لري علما عزت کوي لري طالبانو عزت کوي لري مدرسو دا د ماستا خیر خواته پلا دا د اعلان کوي دا د اعلان سره چې وختي مونږه محترم وای مونږ ته ځان روان کړی دی الحمدلله دا جوړو نو په دې کې به کوم دې شیشې لسته کې دې چا کتاب به لسته کې الله وای چا کتاب به لسته کې چا کتاب به لسته کې الله کتاب لسته کې وځ دا کتاب قران مجید دا یوازې مولانا عزیز الرحمن سره دې زمونږ ټولو دې یوازې دې کې زمونږ ټولو دې ټولو دې یا مونږ دا نه وایو مولا صاحب چې کوم نه ته خلاف نه نه مولا صاحب چې کوم نه اسلام او قران اجاره دار دې نه ته قرار دې نه اجاره دار دې وګوره دا یا ساده چې څوکیدار دې الحمدلله اجاره دار نه چې اجاره غسته ته قرار نه لې چې ته کې غسته چې قران زماري ته ولا قران نه غالي او الحمدلله په هر تا کو چې دا عالم څوکیدار دې دا تر دې چې په تاریخ د اسلام د لارې نه د اسلام د احکامونو د شعائر الله نه الحمدلله نو راځي چې په خپل سر نشو کولای راځي چې مرګي ور سره پرې جوړ شي جوړې کوو ان شاء الله جوړې کوو ان شاء الله چې دا عمارت کله شروع کړي خیر سره او عمارت باندې شروع وا چې عمارت باندې شروع کوو جی او شابه کې کوم د امداد را شروع کړي ما بسو کې چې هغه به وځو بوله او شل بوله سیمټ بیا راولې ها ابو سو کې چې هغه به وځو شل بوله سیمټ بیا راولې تاسو ما خبر باندې ورکو یې نشو کې څنګه سموار دې له کوام نه ورې ها کوام دې له نو عمل به پیسو کې شل بورې سیمټ بسو غرو لې اشاره شل بورې سیمټ الا شابه کې شابه ها جی شابه شابه سمرا شل بورې سیمټ براو لې جزا ها ماشا بورې باجی سے مبارک دو شابه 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 ها شابه ها جی پینز باجی سے مبارک رہو شابس لے آ لس باجی سے مبارک رہو بیجن لس نکل غوری لا بیجن ہے کنا بیجن آ شاب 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 مو حضرت سے بغیر کاردار ہے کاردار یار بیان نو اور او کار دے کم دے اوریجنل کار اندار مو حضرت بغیر شاب شاب علی شاب شاب سو بنو رہو لے شاب طالبان والدین تو ضرورت درخواست ہے الحمدللہ بھی لے میں شاب کم دے کارو کہ الحمدللہ شاب شاب بار نہ آواز نہ راجی دے بار نہ د بار خلک زما आवाज اوري او کنا اوري د بار خبر نه راځي چې څو ګورې بناوړي ان شاء الله تعالی شاب شاباس الله مې دې وخت ښه الله مشر شیطان دې وخت راځي مشر شیطان هغه وې دې وخت چې کوم نه پزلونو باندې مضبوط لاس کیږي ها دې وخت چې کوم نه پرړل لاس کیږي پاسم دړ کیوي چې خوله کو پاسم هغه ته م پاسم مړ سمري خونو
چمری ندیو پاسا ما هو دی مڑکین سڑیا پاس ندیو کی گرے مشر شیطان ازازی پخپل دی واقع عمل کو اگوی تو کنے بسوک رانا پانی شدا خو پری جنت داخلی لا صدقه جاریه دا قبر کی بپروت یو دا پس ور روان قبر کی بپروت یو دا پس ور روان نو صدقه جاریه نو کری پری دینا نو سر خیال صدقه جاریه زان دا پارا ہوتا ہے دا اخرت گتی دا کارخانی دی زان اولا گوئے شالا شالا صبح انشالا شالا شباب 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 يلا على شباب شل برو ولا نمس شير عالم شير عالم ما شاء الله بل مسوك شي شباب صدق الله من الله ده شير علي خان ده الله ده رضا جزاكم الله جزاكم الله بل سوق الزبور صدر صدق ريم شاب ما شاء الله ما شاء الله علي معراج صف صدر صدق معراج صدر ما شاء الله ما شاء الله شباب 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 يلا على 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 شباب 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 كارو كيلا على قرآن مدينة منورة مالوا باني مالكا دبار نقول أواز نرازي دبار نزست خبرة ناورم يا دبار خلق في كم ديري غرمو تاو دكالي مزيه ورقالي كسان جلدي سخبر كي نرازي بار نالا دبار نسا أواز نرازي جي سمر بلاور إن شاء الله تعالى على ذا الأخيرت سمول بشابر أخيرت قطع لنا على شاب ما تدا ويري ديري ها سمر إنزا بوري أجيسي منمرة توه ها محمد عالم جزاكم الله أحسن الجزاء أكرم الجزاء شاب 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 على شاب شاب كنا دا قولي سلوكي على شاب شاب ما شاء الله بارك الله دل أبيع تكم لنا سمات ملكي أو سريبة أو سر السريبة لك إن شاء الله تعالى دستاسو أو داخل أبادي لا أجر ما لم أرك أوي بس راولة إيه سيخو بوردا راولة تكم لنا سمات راولة غير تعلق كرش راولة شكر راولة غرزولة تجيد أما راولة نما راول دی نما والے سے قبر کے پروتے لے اگر پار میں راول نما والے نہ قبر کے پراتے لے اگر اگر پار میں اجر و ثواب راول پال والے دے لو لے گئے دا حجیو لے گئے قبروں تا تحفے لے گئے قبروں تا اجر نبی دا ان شاء اللہ تعالی او کنے نے پپلا پسینے لے گئے نصر خیر دے سبب بتا سو زے او کنا خاور دے تے سیدھا کہ نو سن نن کتا نو کڑا چ داجی پ بیبی پس سو لے گئے نو سبا چ تے نو پتا پس گوں دل لی کر سوی دی نو کڑا چ بابا پس سو لے گئے نو سبا چ تے نو داس دے میں دا چن دی خپل بچو تا کرن گے خائے چ سبا پ قبر کی پراتے چ دار پس دل لی گی شاہ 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 الا لا شاہ ہا دا کو سو کو گئی ہا یو کرش پ سو کراوڑ ان شاء اللہ یو کبوٹا کبوٹا شان شاہ کا ڈیر مراوڑ شاہ جو ڈمپر تے تے اگے بن سچس دپر تے آدم شبا تراوڑ میں بیٹھے شبا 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 ہلا ہلا شبا شبا کنا خودی مدینے تو رکھ سنوا ہے بس مپاسے گئے نو زب زرا گلے میں زمیل میں کھا زسے میں زمیل میں ہو شے کار شوروم دے کوئی کار شورو دے کار زمیل میں میں تا 200 روپے زمانہ طرف میں لما حضرت نے فرمایا اپنے سے شروع کرو پھر اور سے مانگا کرو اپنے سے شروع کرو پھر اول سے مانگا کرو زمانہ طرف میں رقم دے 200 روپے پر مدرسہ کی وستاز سو ټول تناسی نو 2000 زور کو من تاسو خیر زمان لکشن خو گزارو کی چې د زور نه کم نه او د 2000 نه په بارې ها چې د زور نه کم نه شابه ال زرد را پاسه شابه زرد زمان بل بیان کول ځکه ته ځان مال سوال دی روان ټیم نو وخت شابه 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 ال زرد را پاسه زرد را پاسه نو نشه نو نشه الا الا دما تا کوي نه دی ښا ایمانی تر دما ته ویل نه یبا حضرت ما ته سره ویل دی چیرې چې کوم نه راشه انچل کول غواړي نه را د ترغیب مې راته ویلې چې ترغیب ورکا چې خلک چې کوم نه چاند راوړي بلکې دا زموږ خپل زماره حضرت زماره شیخ مشن ودا دا زماره حضرت زماره شیخ مرشد مشن ودا شابه ال شاب شاب یې کنه خوځي گئی کنه شابه ال ال جیب تلاش کې جیب تلاش کې دا 5000 روپے جزاكم الله مولوی شه 5000 روپے را جزاكم الله احسن الجزاء عالم دې مولوی شه دې الله په نگاه تاسو زمانه خپه دې هغه 5000 روپے را شابه ال جیبون تلاش کې جیبون تلاش کې جیبون تلاش کې جبن تو ورکھا تا گئی لاس کپکینی خمیرا کوي کپکین ولای لگے لگے ورکھا شاب شاب یا زار زار راوی 5500 راوی شاب شاب یا الا لا شاب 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 تاسو موبایل 5500 راوی زر زر راوی شاب الا الا جزاک الله جزاک الله بارک الله الا الا شاب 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 غان جان الله خستك شاب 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 الا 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 زر زر روپے 5500 راوی 2200 راوی شاب دانی پال میں سیرا نوجوانان اور پی